د افغانستان بازارونو د تنظیم سیجام اداري د با د افغاني تولیداتو د بازارونو معلوماتي سیستم چې تنظیم برخه لري دغه معلوماتي کلیپ د لمړی برخه چې هغه د ساحې په ساته د تولیداتو احصایه د تولیداتو مخکې د حصول څخه چې کم څو پړاوونه لري په هغه برخه پورې مربوط دی چې معلومات ساسر شریکو. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. منصور احمد بر علی افغانستان د بازارون تنظیم تجارت اداری رئیس ستاسو په خدمت کې. نن د اگست اوومه نیټه 2023 کال دی. د خاکریز ولسوالۍ د شکر ګدن په سیمه کې دلته د انځرو یو کوچنی باغ کې ولاړ یو او دا ځل زموږ د طبیعي زیرمو د څیړنیز پړاو یوه برخه ده چې غواړو تاسو سره د انځر د حاصلګیري په هکله باندې بیا دغه د پروسس په هکله باندې ستاسو سره معلومات شریک کړو. انځر عموماً په دې منطقې کې د حاصلګیري وخت یې د جولای د میاشتې د 20 نیټې څخه شروع کیږي چې نن پورې تقریبا 12 ورځ ده او دا د 2 میاشتو پورې وخت نیسي چې د حاصلګیري وخت شروع کیږي تر څو چې ختمیږي او کم کاریګر چې باغونه اجاره کوي کم کسان چې باغونه اجاره کوي دغه کاریګر بیا د دغه 2 میاشتو په جریان کې چې کم انځر د پخېدو مرحلې ته په دغه شکل باندې ورسیږي په دغه شکل باندې شکل دغه شکل ته رسیږي دغه ګوري د به تاسو دروښه یم نږدې شکل دغه حالت ته راورسېدی بیا دوی راشکوي د شکولو څخه وروسته دا بیا ټولیږي په یو ځای کې بیا چڼ کیږي بیا د سایز پر لحاظ او د رنګ پر لحاظ باندې جلا کیږي بیا پیل کیږي بیا د څخه وروسته د اتو څخه تر لسو ورځو پورې دا په لمر کې اواریږي بیا دغه څخه وروسته بیا دوی خرڅیږي چې د شپروسه شکال د دې انځرو البته د بل ولسوالۍ دا کم خلک چې دا یې اجاره کړي دي د دوی د معلوماتو پر اساس پروسږ کال پر دغه وخت باندې یو من په 2000 سل کلارې باندې په پروش رسېدلی دي. حال دا چې د نن څخه 2 ورځې مخته دوی چې کوم انځر یې راټول کړي وه بازار ته آماده کړي وه په 3800 کلدارې باندې د دې په دغه ارزښت باندې په پروش رسېدلی دي. دغه د انځرو باغ دا کوم باغ چې تاسو ونې داسې پېژې وڅکو دا باغ تقریبا څلورم کال یې دی چې د انځرو عموماً پر درېیم کال باندې شروع پر کیږي چې هغه بیا د پروش په کچه باندې وصول نه کوي او پر څلورم کال باندې د دې انځرو د حاصلګیري دپاره آماده کیږي چې هغه څخه بیا حاصل واخیستل شي پروسس شي او بازار ته وړاندې کړل شي. انځر یو ډېر برکتناکي بوټي دی چې د دې څخه ډېر ارخیزه صحي ګټې هم ترلاسه کیږي او په افغانستان کې خصوصا کندهار ولایت خاکریز او شاولیکوټ ولسوالۍ کې په پراخ پیمانه باندې تولیدیږي او دغه تولید چې دی بیا په غټه کچه باندې د دې د مارکیټ چې فیلي مارکیټ دی هغه د هندوستان مارکیټ دی د پاکستان مارکیټ دی د اماراتو مارکیټ دی امارات مارکیټ ډېر کم دی غټترینه مارکیټ یې د هندوستان مارکیټ دی بیا دغه څخه وروسته د پاکستان مارکیټ ډېره ښه کوالټي چې دغه بیا هندوستان ته هم ځي خو په ډېره کمه کچه باندې د اماراتو په شمول نورو هېوادو ته هم په ډېره کمه کچه باندې ځي. سلامت او خوشحاله اوسئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. د انځرو مخکینی کلیپ څخه وروسته چې کله د باغ څخه دوی انځر راټولوي راشکوي بیا دغه رقم ستن دغه رقم ستن یو ته جوړ کوي. دا دې لپاره دی چې هر انځر داسې یو یو دانه پکښې پیل کیږي دا رقم تر دې پای پورې د دې څخه بیا دغه رقم دغه سیلی کوي دا ټوله ستن په انځرو باندې ډکیږي بیا دغه اوس وروسته دغه رسۍ دی دغه رسۍ د دغه ځای څخه بیا ټوله پکښې پیل کیږي په دغه ځای کې دغه ځای څخه بیا په دغه رسۍ کې پیل کیږي تر پای پورې بیا د انځرو لاړونو د دې څخه جوړیږي. نو دا پروسه ده چې د باغ د حاصل د راټولولو څخه وروسته دا څه رقم دغه کیږي په ستن باندې اخیستل کیږي بیا څنګه په دې رسۍ باندې پیل کیږي. نو دا معلوماتو ستاسو درنو دوستانو سره مشریک کړه ژوندی او خوشحاله او سلامت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
البته د انځورو د پروسس کولو اخري مرحله د درخت څخه د شکولو یا د حاصل اخیستلو څخه وروسته دا د ستنې په توسط په رسۍ باندې پیل کیږي. د پیالو څخه وروسته بیا دا په دغه مرحله کې لمر ته د اتو ستو لسو ورځو پورې دا اوارېږي پر دغه لوښ. بیا چې هره ورځ په دې تېرېږي دا خو چې وچېدل د دې کیږي په هره ورځ کې نو بیا دا په منځ کې فاصله پیدا کوي بیا دا کاریګر داسې دا تخته کوي نور هم. نو دغه د انځورو د باغ څخه د حاصلګري د وخت څخه شروع بیا تر مارکیټ پورې هغه مرحله ده چې تاسو ته مو وړاندې کړله. مننه منصور احمد بریالی، افغانستان د بازارونو تنظیم شجان ادارې رئیس او د افغانستان د تولیداتو د بازارونو معلوماتي سیستم لومړۍ برخې د فعالیتو څخه چې هغه د احصایه او معلومات د تولید څخه مخکې په دې اړوند باندې. السلام علیکم.